ما ته یو ځل ډاکټر صاحب لتلی وم دارو ماری راته ولیکل نو ما ته وي دا شی به نه خورې دا به نه خورې دا مړه یو لوی لیست یې راته ولیکل خواږه به نه خورې نو ګوړه به نه خورې نو چینی به نه خورې نو شات به هم نه خورې نو د غنمو ډوډۍ به هم نه خورې روجې به هم نه خورې غوړ به هم نه خورې نو مې خورم بس بس دروازه را پسې بنده کوم په ژوند مې په قبر کې ورخخ کړم آخر سب خورو وی ساگ ماک میں زغوی نیم چی بوتا وخرو گایا را بندی مخرو خودی تا وخرو دا سکے دا نشم گوڑی دا تا چی کم پری زیاد که ماوی که دا می شورو که پا خودی که نا جوڑا شو یو خو که دا اللہ را طرف نا بیماری وی غی جدا خبرا لیکن طول عمر بادرنگ خوری سالے که بادرنگ دا چا تیری گی وی بادرنگ خورم آتا وی مال گا پیچا و ام لگا او کرپ تے و باسا میں دتا لے بادرنگ یو دریسا لور در کم تو باو خورے خبر خواستان دیر جی خلکو تے بادرنگ خورا او پیاز خورا او ٹماٹر خورا ما دیتا منگ بوتاوا وائیو دا خلق چی اچھے نو غوی تے اچھے دا خلق گڑا نو چھلو تا چھے منگ انسانان یو منگ لخدای غنم پیدا کردی دی بن اسرائیل خود غنم و دلاتا من او سلوا پریخی دی اللہ والا من او سلوا ورکون موری سیبا او منگ مصر تا اولے گا او منگ لخدای غنم و مسور و پیاز و دا قصے پیسے دا خدای پاک نگوختی نماوی دا خلاصا دا منگ پا دا علاقہ کے یو خانو اس مرد خدای دیو بخیر ڈاکٹر لتلی نو ڈاکٹر چاہا اوکت نو آغا غریب تا زدل تکلیف ہو رگون مگون ٹول دواز گوڑا کو ڈاکٹر ہوتے تسخ رہے ڈاکٹر آنا مخیاری ویزخو نمک منڈے تر ازم قوخ خورو او لم میں خوخی لم خورو با ڈاکٹر پوشو جو دا ٹول جنجال دے لم جوڑ کرے لم خود سیل میں واز گا دا کر ڈاکٹر ہوتے خان سے ابنن نپس با لم نخورے بدر دین استا پریس او مال باب تپس رازی رو رو بدر باندا شیرین ڈاکٹر خیارو چندن په پلم بنکم تبا په یو شی بل شی هغه چې دارو واغشتل نیغ په نمک منډه وراره او هغه هوټل والا ته یو کیلون لمرا له سورکا بل شی په پکې نه په غوړو یا خوت را سوا دا مې خیری دل دی دارو به بیگاله شروع کوم نو پریز راته لیکل چې بیا بلم نخره نو بیا خواسم بن شو پریس شو نو میرا بانیو کا چه نن رالا خمد دار لم پوخ کا چه اخرم بیا و نخرم نو لم یو کیلو وو دا نر بچی حالاگا کیلو لم خونیر شیر نو چه پا گاڑ گی که ناس نو پا ناگومان که دی پا موٹر که سو ہوا تا شبا شبا خیرت بیرسید پا سکندونو که خیرت تا رسید اگا انوری شاعرو شاعرو نو بادشاہ والا اسوار کر نو دا بادشاہ خو قیمتی بادشاہ صفت اکڑے و قصیدہ ویلے وا نو پا خواہ چے با دا بادشاہ خلق و صفت کا و قصیدہ بے وے نو بادشاہ بھی انام ورکا ہو نو بادشاہ انوری دیر زبردست شاعر دے پارسے کے اسے مشارشتا نو یو گوڑو برا نو بادشاہ والا دا غور کا اس ورکا اخو سے با قیمتی اسو نو انوری اغا سے خیال نو ساتلے او نے ساتلے شو چے بادشاہ کم خوراک ورکا ہو اخو بادشاہ نیاز بھی نہ سو بزش پی پش پمڑ شو چه مل شو انوری سبا از بادشاہ دربار تر آ رہے چه راغی یری دو چه خدای بس بادشاہ ندا اس یہر کیا خلوی سڑی دی پاسو نو سکی خلق کو لیو چه ورکی و چه راغی نو بادشاہ تلون بیتا پوسو وی انوری آس سنگا دی اس بسکے کہو تو چه اس مر دی نو کی دیش بادشاہ کو سچی چه خوا بس مانا دی بوتا دا شپی در نمر شو دو قیمتی اسو ولی مر شو او کوی ما چه خدی او راتوی چه رای والا نو شتا دی نصب کی یا سو کوتاوی چه مر شوید ما تا درو گوی نو انوری و تا یو شیر ہوئی وی شاہ اسپی با انوری بخشید شاہ اسپی با انوری بخشید بعد سر سر بگرد او نرسید بادشاہ انوری لا یو اسوار کا اگا دومره تیز رفتارو چه دا تیز بادنی دا سور سور چه دا شپیلی وی دام وطا نشو رسے دے دومره تیزو این چون این تیز بود در رفتار که شبا شب با خیرت برسید وی پر رفتار که دومره تیزو چه شپا پا شپا خیرت تاو رسید
بد بادشاہ خو پوی شو کنه وی دالک یو ولا بل ورکی نو خان بابا لمو نو شباشب سکے چه غرمی پا غرمی خیرت تا ورورتی.